السلام علیکم. زم ستاسو ورور ستاسو ملګری عزیر جان. غزل به در سره شریکوم د ضمیر خان ضمیر صاحب. د هغې نه مخکې هم د هغه دوه شعرونه چې د زړګي سره ته خمار کوه د سیند په غاړه، د زړګي سره ته خمار کوه د سیند په غاړه، درځمه ماته انتظار کوه د سیند په غاړه، او زه هغه نه یم چې اوبو ته به دې وغورځوم، زه هغه نه یم چې اوبو ته به دې وغورځوم، قسم په خدای په ما اعتبار کوه د سیند په غاړه. او غزل څه داسې دی چې صاحبه ګلونه درنه نه غواړو، خو صاحبه ګلونه درنه نه غواړو، خو د دغې لارې نه اصغي لرې کړه، په سترګو ړوند شې ته یې نه پېژنې، په سترګو ړوند شې ته یې نه پېژنې، که شر ختمی د شر سړي لرې که، او د هر سړي د تباهۍ اسباب دی، د هر سړي د تباهۍ اسباب دی، میخانې لرې کړه ساقي لرې کړه، په خپله خاوره خپل اختیار غواړمه، په خپله خاوره خپل اختیار غواړمه، زما د خاورې نه پردي لرې کړه، په خپله خاوره خپل اختیار غواړمه، زما د خاورې نه پردي لرې کړه، او ناشکري نه کوم خو وژنې یې نو، ناشکري نه کوم خو وژنې یې نو، ربه چې را نه کړې بچي لرې کړه، ضمیره ما په شعر کې وستایه نن، ضمیره ما په شعر کې وستایه نن، ضمیره غم راله بیخي لرې که، صاحبه ګلونه درنه نه غواړو، خو صاحبه ګلونه درنه نه غواړو، خو د دغه لارې نه اصغي لرې کړه، په سترګو ړوند شې ته یې نه پېژنې، په سترګو ړوند شې ته یې نه پېژنې، که شر ختمی د شر سړي لرې که، که شر ختمی د شر سړي لرې کړه. والسلام.